دیون یو مرګریو لا چې کوم د مونږ پیش کسي او موږ سره د خپل شاعري شعر کوي د هغو دپاره دا یو وړوکی غوندې کې غزل دی کوشش مې کړی دی مطلع عرض دو چې پکړس خندا لګوي اور شونډې د اور وانخلي پکړس خندا لګوي اور شونډې د اور وانخلي او خبره وی کله خبره وی چلا کله کور شونډې د اور وانخلي پکړس خندا لګوي اور شونډې د اور وانخلي او خبره وی چلا کله کور شونډې د اور وانخلي او د بنګو بوټیا د بنګو بوټیا په نازکو خلکو سورې کوه د بنګو بوټیا په نازکو خلکو سورې کوه او تماکو درنه کې پیغور شونډې د اور وانخلي د بنګو بوټیا په نازکو خلکو سورې کوه تماکو درنه کې پیغور شونډې د اور وانخلي او پاسویلو بده رکیبه هسې خوله وسېږي پاسویلو بده رکیبه هسې خوله وسېږي پاسویلو بده رکیبه هسې خوله وسېږي او کله یې کور نه کېږي په زور شونډې د اور وانخلي او پاسویلو بده رکیبه هسې خوله وسېږي پاسویلو بده رکیبه هسې خوله وسېږي کله یې کور نه کېږي په زور شونډې د اور وانخلي او د سبا لمره د سبا لمره د جانان په لوري مه ګوره ډېر د سبا لمره د جانان په لوري مه ګوره ډېر سپرغې باد وړي په هر یو لور شونډې د اور وانخلي او تا د مور حق څه ادا کړی چې مور څه ته وایي تا د مور حق څه ادا کړی چې مور څه ته وایي او ګوره نوم وانخلي د مور شونډې د اور وانخلي او شعر پکې دی چې ماته انسان یادوه نن سبا بخښنه غواړم ماته انسان یادوه نن سبا بخښنه غواړم څه څه ونه کړل ورور په ورور شونډې د اور وانخلي ماته انسان یادوه نن سبا بخښنه غواړم څه څه ونه کړل ورور په ورور شونډې د اور وانخلي او کسر یې دی چې د دریاب غږ په خاموشۍ کې تبدیلي راولي د دریاب غږ په خاموشۍ کې د دریاب غږ په خاموشۍ کې تبدیلي راولي اوبه هم ورکوي هم شور شونډې د اور وانخلي د دریاب غږ په خاموشۍ کې تبدیلي راولي اوبه هم ورکوي هم شور شونډې د اور وانخلي پکړس خندا لګوي اور شونډې د اور وانخلي خبره وی چلا کلی کور شونډې د اور وانخلي ټولو ملګریو مننه کوو او هیله ده چې دا غزل به مو خوښ شي